अल्लाह फरमाई कि तमाम जी रूह चूंकि जमा पैदावार दे और मां द खपल पैदावार रिज़्क चे दे आगा पजान बांधे लाजिम करे। अजीजानो द रिज़्क मसला चे तासो गोरे पदे ज़मका दा से अशिया निश्ता चागीता वक्तन फवक्तन खुदा पाक खपल रिज़्क नरसे। समूद यो कौम सालेह अलैहिस्सलाम दागे पैगंबर कौम वलरागे और मौजज़ा ते तलब करा चे मुंग बपता ईमान अला रौड़ू चे दा पदे मैदान के यो काने प्रोत दे चे दगा कानी ना यो उखा राओ बासी और अगा उखा सलवेख गजा उगदवी और देर्श गजा लड़ाई और दुमरा पाई कई चागा तमाम समूद कौम तकाफी की। सालेह अलैहिस्सलाम हैरान शो चिदा दे बदबख्त हो सम तालिबा उकड़न वही वर्तोश चे सालेहा फौरन लाड़शा और दे कानी ता आवाज उका दे न बऊ खरौजी सलवेख गजब उगदई और देर्श गजब लड़ई सलोर जरा पे तक आला उशु चे दे कानी के माऊखा पैदा करे। सलोर जरा पे तक आला उशु अंदाजा हो कहे चे सलोर जरा पे तक आला पदगा कानी की दी उखे ता रिज़्क चाहो और ब्या चराउआ तनु हामिल आवा ब्लार बवा फौरन लंगशवा और दुमरा पाए बे कोल चे तमाम समूद कबीले तब काफी के नो अर्ज दाऊ चे सो पोरे मामलद रिज़्क दा नो ही ज़रूह पदेज़म कदा सी निश्ता चागे ता अल्लाह पाक वक्तन फवक्तन रिज़्क न रसे। हारून रशीद बादशाह पखकार वते खकार ओक अवगब्या अमला वर सरवा खकार पोख को खड़ोए लगिया यो कारगर आ गए और द हारून रशीद द मखे न रोटायो तख्तो हारून रशीद पर अस बांधे सोर शो और वजीरान ते हुई चे वल्लाह कदा कारग प्रेदम चे वजले मिनी ज बादशाह कारग संग दा जुरत को चे द बादशाह द मखे न रोटायो तख्तो दे चे पास सोर शो वजीरानम वर पसीश जकची वजीर आजम पमंडुशी नुदान वाड़ वाड़ रूठ इखलास खुद ब खुद पमंडुशी कारग मख के दे वर पसे कारग दे योगरन आगा गाड़ा वावड़े बादशाह वर पसे वर वावड़े अल तसगूरी चियो सड़े दे लासुना उखपे शाता तड़ली पखपल पटकी और सादर और पडाड़ा प्रोत दे कारगा अगर उठा एवड़ा वागा सड़ी ले पखला के वाला बजाय दे दी चे कारगा दार उठा पखपला खड़ ले वे नुदा एवड़ा वागा ले पखला के वाला बादशाह चे वरू रसीदुनु कारगा वालवत दे सड़ी ने तपोसो को चे सो कियो दावली आगा वर्ते साहब सौदागरों मा पदेला रतलमा गलू हुनी वो मवीशु कोल और पदे खपल सादर और पटकी रा तखपे और लासुना क्लक क्लक उतड़ माल राना योड़ो जेदल तदा से पड़े उस सोक पदेला रा राजिम न चे मां प्राणी सुमरा मुदा उशो वे द्रे म्याश्ते उशो बादशाह और तवी चे द्रे म्याश्ते उशो
او تدل ته تړلې پروت نو خریس کې څنګه هغه ورته بادشاہ په خدای قسم چې هغه غلو وتړل مورانه لاړ دا کارغه قدرت مقرر کړی دی ټیم په ټیم په دې مخوکه کې او بم وروړي مال خپل کې راکې او روټه هم وروړي مال نو مولانا روم وایي چې اسببها بغزرو تقوا طلب اسببها بغزرو تقوا طلب تا خدا روزی رساند بے سبب وی ہیلے پریگ دا تقواو کا خدای سره جوړاو کا خدای سره رابطه او تعلق پیدا کا نو روټه بتا پسې منډي بجای د دې چې ته روټه پسې منډي وای نو روټه بتا پسې راځي نو زما عزیزانو سو پوره چې د رزق مسله ده نو هي روح د زمکه د پاسه داسې نشتا چې وقتن فوقتن الله پاک هغه ته رزق نه ورسي دا مارغان وګورئ د شپې ونه کې شپه تیر کی سباله اس پروګرام نه اس نه دکانداری وی نه نوکری وی نه ټیکا وی اس نه د مارغه د رزق معاملې سباله چرته خو چرنا ولګي نو والوزي چې والوزي روان په هوا کې اولان دینه ورته اشاره وشي چې ستاره رزق دلته په سرک راکینی دانه اوچته کی پټی کی کینی دانه اوچته کی پونه کینی میوه اوچته کی رزق ورته ملاو شي موړ شي بیا په آرام کینی او ځان غره او یخ یخ سوري باندې مزه نو مارغانو ته وګوره اس اسباب د عيش او اس اسباب د رزق د شپې نه نه برابر او چې سار ل روان شي پر رزق ورته رحمان بابا وی بدلوي په دنیا دین او ایمان ولې بدلوي په دنیا دین او ایمان ولې نه پويږي په خپل سود او په زیان ولې خدای درکړه دې د هر چارې توان دې نو ته په هس ډېر لوی توان کې دې ځان بولې ناتوان ولې په دنیا دین او ایمان ولې بدل دنیا د پاره ایمان ولې پرې دی دنیا د پاره دین ولې پرې نو زما عزیزانو نن هغه رزق دی چې د چا د پاره زمون ایمان تباش هغه رزق دی چې د چا د پاره زمون آخرت تباش هغه روټای دی چې د چا د پاره زمون دین او دنیا دواړه رسواش نو عرض داو چې علا کلمه عربی کې لزوم د پاره راځي الله د تمام مخلوقات او رزق چې دی اپ ځان لازم کړي دی چې زبه ور قبول د توبه الله تفضلا پزان لازم کړي چې مسلمان ګناو کی غلطیو کی او د خپل ګناه باندې خپېمان شي نو الله پاک دا توبه ورته معاف کړي توبه دا یاد لرئ چې غوګونو نیوتا یا توبه پوزه پزمکه راخکو ته نه وای توبه چې دا په خپل ګناه خپېمانتیا ته وای په خپل ګناه خپېمان شي دته ګویا کې التوبه الندامه توبه وای دته چې خپل بدو باندې خپېمان شي عزیزانو ارسمره لوی ګناه چې وکي او خپېمان شي چې بد مې وکړه معاف شي در او که ګناه دې وکړه بیا دې په فخر نو یوازې ګناه نه او نه ګناګار بلکې کافر شي پس یو سړی زنا وکړه هلکه دا اولی و خمیو او چې خمیو کنو کافر قتل یو گناهگار دا دی ولی او که خمیو کنو کافر شراب اسکل گناهگار دی
او کده ورته ولې دی اوس کله خمه وکنو کافر روزه وخړه ګناګار دی روزه دی ولې وخړه ویل چې خمه وکنو کافر حرام یو شی شریعت کړی دی او تاغه ته حلال او پاغه فخر نو کافر نو عرض میں داو چې انما التوبه على الله للذين يعملون السوء بجهاله پنا پوی گناو کی ثم يتوبون من قريب او بیا زر توبه او بس فاولئک يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما الله په دوی باندې قبول د توبې وکي زکه چې الله په او صاحب د حکمت نه توبه قبل توبه الله داغه کسان وليست التوبه للذين يعملون السوء الله نه قبل توبه داغه کسانو چې ګناه کوي ترغه پور چې سای دې مړای تراش سای مړای تراش بیا وی قال اني تبت الان یا الله اوس توبه وباس نو الله وی اوس توبه نه قبل نو ما 13 جمعه دارس کړو چې یو قبول د توبه د مسلمان او یو قبول د توبه د کافر د مسلمان توبه الله هر وخت کې قبلې او د کافر توبه چې سو وخت کې انکشاف د احوال د آخرت پیوشي نو بیا دغه وخت کې د باس د توبه چې ده هغه نه قبلې نو عزیزانو الله دیو کی چې خدای مونږ ته توفیق راکړي د خپل ګناهونو د الله نه د معافی وخت بیا 13 جمعه ما تاسو ته درس کړم چې په دې امید کې موسا چې زه توبه به وباس ګناه کوا توبه به وباس کې دې شي چې داسې حالات پیښ شي چې د توبې توفیق درته نصیب نشي لکه نن سبا حالات وګورئ قصه خانه کې بروان او غړم بشي چې پزان پويږي تیکه تیکه شوی ریل گاڑی کې بناسته او غړم بشي چې پزان پويږي تیکه تیکه بشي نو کده توبې توفیق خدای پاک درنه تاسو خیال راکړئ نن سبا ستاد ملک حالات وګورئ چې سمرا د پاکستان دنیا د وخت کې پریشان ادا الله دې امان راکړي عزیزانو دا بمونه چې ستا په ملک نن کم خلاصي ما پرون د خپل ضلع ډیپټي کمشنر ته وي چې د دې د بنیاد سراغ ولګوي چې دا بمونه خلاصيږي ولی خلاصي ناغوي چې کابل کې نو ما ورته وی چې کابل زمون په واس کې ده یا د مسلمانانو د مليانو د تقریرونو په واس کې ده نن ستاد ملک حکومت د خپل اقتدار د دوام د پاره سسکای لګي د خپل کرسای د بقا د پاره سسکای لګي عزیزانو استاد ملک بمونه هغه د مليانو په تقریرونو یا د مليانو په نصیحتونو یا د عوامو په میټینګونو د دې علاج دا نه دی د دې علاج دا دی چې بین الاقوامی سطح باندې کابل سره خبرې وکړي خبرې ور سره وکړي چې ولی خیر د دې بکیږي څه دغه څه به خلق راضي او د پردای مور بچي به کباب کی پلاره بروانه او خپوی بم پزان نه تیکه تیکه به صادره بدی پوګي بازار کې بخزوي بچول روټای غټلو تتلې ده ورته بدی تیکه تیکه راو خیر دا بکیږي څه دا بمباری به تر هغه پورې نه باندې چې تر سو پورې مونږ د امریکای رزیل حکومت بایکاټ نه کړي دا مونږ اولی امریکا او ایمنس بیگان اگا هرگز نه عالم کې بامن هر چی کردا آشنا ابل شپا زود مفتی محمود صاحب زوی اسپیټال تلال په اسپیټال کې مې هغه کسانو کته چې د چاخپی نشته د چا په بدن پورې یو چټاکې غوخه نشته بالکل کباب شوی پراته
टिका टिका प्राते دا बकीगी सा द सूबा सरहद हुकूमत नाकाम दे सूबा सरहद हुकूमत सूबा सरहद राटिंगोल नशी आया पदी के दची इस्तीफा दे मड़ा नद से शर्मेदली सूबा बदी चरतली दिली चे तरोसा वाला गवर्नर ने पैदा की चिमे गोया नहीं कल दियो कोर की डुलकी शुरू शियाला जमाना में अखबार के रागले दा गवर्नर के गम कल दबल कोर की डुलकी शुरू शी जाला जमाना में रागले दा यानी के देश स्ता सुनामी में पके राशि तो सुबह यानी जमुन पर सुबह सरहद के सड़े निश्ता चे सुबह सरहद गवर्नर न दा हुकूमत नाकाम द बलूचिस्तान हुकूमत नाकाम दे तासो गोरे 200 कली नन पत्यारा और द खुदाए पर कहर गिरफ्तार दी तमाम ग्रे स्टेशन वर्तवाली जो द दे इलाज द मुल्क मुंतखब और द कौम खुशवे हुकूमत ते चा द मुल्क पॉलिसी जोड़ा की और बैरूनी दुनिया सारा रवाबित कायम की आखिर जमा मुल्क की वलीदा से नन ता मुल्क न बेरूत जोड़ी की लग्या स्ता मुल्क सेवलवार ता तैयारी की लग्या दे सेवलवार ता सो पीज नहीं खाओ रे पीज नहीं सेवलवार पीज खटकी पेज नहीं अमुना खटकी पलार रवानी आमम पलास की और दगा चल बकोया पोस्ती की पलार बल और दुकान में खते यो पे ओ खदो रोग सर मार कसड़ी तोब्स द कई चरता दा पेज नहीं स्ता मुल्क सेवलवार ता जोड़ी की लग जाए हालात दा से पैदा की चा अफगान मुहाजिर और लोकल खलक सरखपलो की उनखर नो तम मुसल्लह है वगीम मुसल्लह थी नतीजा बेहद सही जबता वजन मोतब मा वजने खपलो के बसरा कबाब शू अमेरिका बसवर लजरा मिल लरे द खैर पगोंडा नास्ते स्तामल से वलवार ता जुड़ी की लग नन स्तामल के सर निश्ता चे द मुल्क पॉलिसी जोड़ा सर निश्ता खबरों न पुई ददी हुकूमत खबर तासवारे लगे खबर आओ जमारूनो खैर बशी तशवीश खबर जमा कोरवान शो बची में वालवत बची में टिका टिका पास अस्पतालों के प्राति होते हुए तशवीश खबर आना नंस्ता जमुन बची मड़केदा दी हुकूमत तदा सीधी लका द दूबी खर्चे मड़ वल्लाह टिस न मिस की ब्यात तमाल अस्पताल ला पुख्तने लवले तो जमा पर तहफ़्फ़ुज़ के नाकाम है जमा पर हिफाजत के नाकाम है स्ता हुकूमत जमा तहफ़्फ़ुज़ और हिफाजत नशी कोले नो तमाला अस्पताल ला पुख्तने लवले खुदाए दी ने किया गसा जमा सरदसी और जमने मो जमा जनाजे तराशी द पास न बपी तुकानी मां जनाजे तराशी स्ताद अल्लाह समा सरदा तो हुकूमत नहीं बिन आबल तय गोरा मल्क के प्रदी बची का बात की दैतले बैतुल्लाह शरीफ के नास्ते दुआगान वजीर आजम तय गोरा मल्क बची कबाब की लग गया देराशी दल तद मुस्लिम लीग तंजीमू न कहे दे मल्क तद मुस्लिम लीग को ढेर जरूरत है द मुस्लिम लीग द तंजीम वर ढेर जरूरत है कद दे मल्क द बचो तहफ़्फ़ुज़ ढेर जरूरत ब्या वजीरान ओ गोरा ईद मिलन पाठाए वर तकी बची वाखे वाखे पास अस्पतालों के प्राते दी ईद मिलन पाटाई की दाखो महमूद गजनवी हो चे यो बुढ़े द बची जवाब द टोल हिंदुस्तान नागस्ते हो पजाने रोटाए हराम करे हुआ चे वल्लाह का रोटाए तरागे वो खुरम चे ददी कुंड द बची बदल में द टोल हिंदुस्तान नहीं आगस्ते
داستا ملک دے کمونگا یو ځان لا روټي خلاصي والله ابل شپا ما دا اورلی دو ما روټای نه ده والله کترننا مزرا نو عزیزانو عرض داو چې د خپل ځان تحفظ په خپل کوي د خپل ځان حفاظت په خپل کوي حکومت نشي کوي کورونو حفاظت په خپل کوي وی خو سي دکانداران یې ارسوک چې در ترانه نوزي د غل په